هغه په شخړه کې اخته دوه کسان دي زما په څنګ کې ناست دي. سکني ورونه سکني ورونه دي، ته ګوره همدغسې تیار هغه چې شرم نه لري. تاسو څه ویل لرئ چې غواړئ څه داسې شخړه تاسو کتلې ده چېرته په خپل منځ کې؟ سپین ګل ته سلامونه وړاندې کوم، باندې سلام ورته وایم چې دواړه د ښځو نه کشران دي، دغه مسلې په کور کې زیاتې راځي. چې ویلې تاسو ته یې خبره وکړه؟ والله که پوهېږم دوی د مشران دي، دوی چې هر څه کوي که نه د هغوی نه خلک ښه ګټه. بلکل بلکل بلکل. درنو لیدونکو ګورئ، دا لکه تاسو ته داسې وویلې چې که تاسو چېرته دغسې یو بل ته ګیلې جوړوئ، یو بل ته خبرې کوئ، نو نور خلک هم د تاسو نه زده کوي، همداسې به کوي، جګړې به کوي خپل منځ کې، خفګانونه به کوي، د یوې خبرې نه به بله خبره جوړوي، خبرې نه به بس تار جوړېږي. او نه حاجي بابا، زه تا نه یوه پوښتنه نن جباري نه خبر خو بس پیناوه یې کو که کو به بیا به سولې ته رسېږو. جرګې خپرونې ته په خیر راغلې، ستړي مه شئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ژوند ژوندی اوسئ؟ ډېر ښه. وعلیکم السلام. دغه د تورګل او سپین ګل زما په څنګ کې ناست دي، دوی دواړه وروڼه دي خو یو له بله ګیله لري. تاسو په منځ کې داسې ستونزې شته، څنګه کولی شو چې د دوی تر منځ ستونزه هواره کړو؟ ټول ملامه کاکرا ده. ها دغه هغه دغه سپین ګل سپین ګل ملامت او تورګل خپل مشر دا خپل مشر ته دی عوامل خبره باید ومني. هغه چا ته وایي بلکل زموږ ستاسې پښتني ارزښتونه داسې وایي. خو یوه خبره دا درته کوم ښاغلیه، یاره وایم چې د تا باندې ورور ولري که نه، بیا به هېڅکله د تا طرفداري ونه کړي. ګوره حاجي بابا، ګوره که نه یوه خبره درته بله وکړم، ما یو متل کاو چې یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې یو. او ستورګل او سپین ګل دا زما په څنګ کې ناست دي، دوی تر منځ یوه وړه خبره او شخړه ده، او دغه شخړه د هرې ورځې په تېرېدو سره نور هم زیاتېږي. نو تاسو که جرګې خپرونې ته څه ویل غواړئ، څه ویل لرئ، تاسو کولی شئ د دوی په شخړه باندې خبرې وکړئ، د دوی په ستونزه باندې خبرې وکړئ. تاسو کولی شئ د ستاسو په کلي، ستاسو په شاوخوا چم ګاونډ کې داسې خبرې پېښېږي چې د یوې ورځې نه بلې ته پړسېږي، او تار یې پکې اچولی لکه د تورګل او د سپین ګل دا ده. اوس دلته راته کېناستې، اوس وکړم ښه یاره که سپین ګله ودرېږه. په خیر جرګې خپرونې ته په خیر راغلې، ستړي مه شئ. سلام علیکم حاجي صاحب، خیر جوړې تکړه په خیر ژوندي اوسئ؟ مننه، ژوندي اوسئ. دغه د سپین ګل او تورګل زما په څنګ کې ناست دي، او د دوی تر منځ یوه شخړه، یوه ګیله ده، ګیله نور هم پړسېږي، تار یې پکې اچولی ده. او زموږ ستاسې ټولنه همداسې کوي، په یو شي کې تار واچوي هغه پسې خوځېږي خوځېږي تر کلونو کلونو پورې. د د ښځه هم شیطان ده، دا د نه ښځو ته خوله خوله د بنده دا نارینه ګوره په جنګ کښې ښځه نه یادي چې نارینه یي. د خبره اورم تاسو یو ځل دا خبره دې واورئ. کوتره ما ته دوی ته ووایه تاسو غلي نیسي، یو فیصله در کوم. ښه ښه داسې ده که نه دغه سپینګل مانه دغه مشر چې کوم دی که نه هو دا مشر او دغه مشر ماته ډېر داسې جنګي افراد دی، داسې چل به وکړو که نه، که چېرې د موږ خبرو ته او د تا خبرو ته غوږ نه نیسي نو بیا خو به هغه ته به ورکش کړم دغه اوزه خو ستا دلته که نه که اوزه پرېږده. ډانګي را پسې را واخلئ، یو ډانګی ده وهئ، یو ډانګی ما وهئ که نه ما هم سم پروا نه کوم، خو چې یو ډانګی ده وهئ دی وغره به وهئ. درنو لیدونکو تا داسې نه وروره وروره که یو ډانګی چېرته وګورو دا خو ختم ده که نه همدا غواړم که نه و وروره، یو خوا ته ډانګ ده، بلې خوا ته پړانګ ده، که چېرته ته وایم که نه اوس زامن لري هغه هم ټول ځوانان دي که نه یاره ما سره هم دوکه کړې وه، خو خیر ده، په ګیر به ما ته هم را ځي، خیر بیا به دواړه خپل غږ ترې اخلو. خخخخخ
خدا شكر شكر تدي او وانا خبره مو عارف شو ها ترقلنا سنقلنا لك تستطيع صفحة بركينور صوال نمرة ما كنتنا ما سرم لشكرة بانيوكي كده شير تاسو اجتره وصفحة بنا جا سنقل تسيب اخبرة درجم شين تارك في كري ډیر مننه ډیر مننه دته یو څه نشه وکړه ډیر کوچه بابا ما خو لیته وار ور کې کله نه اوس ګوره یو ګیله مې کوله ګوره خبره دې کړې دي اوس ما نمبر دې نه وارې ما دې نه ګوره کجران دا کده پلار دا هم په وار نو خو ځان دا خو کاش کې چې په وار وې کنه واخه دې یو ځان پلار را رسیدل هغه ته ځان ته پوه ودا ما په ذکر کې نه ما حق ده مهرباني تاسو څه ویل لري جرګې خبرونې ته تورګل سپینګل ته څه ویل لري تاسو په خپل کلي کې داسې شخړه لیدلې ده او داسې شخړې ډېرې چې یو بل ته غوږ نه نیسي او لګیا یې هر سړی خپله هغه ګیله اوري او خپلې خبرې کوي ازاي اسمك لاين ده بغلانا ديرتو ديرتو ارتو ولا شي ديرتو منان الزخور انا تا ترقل ديرتو مانا مات بولا ترقل ناس تنقل كبتو ترقل ترقل داها داها تنقل دا داها ترقل دا ترقل دينا فارا دينا فارا تنقل خاطي فارا يوم يخبر اكري مراتو تويكي خا اغا مشير دا دينا فارا جلوت اما که ما تاسو ته یو متل لیکو درنو لیدونکو ته وایم مشر مشرتوب غواړي نو کشر هم د دنیا دود غواړي اوس دا هم غواړي چې خپل هغه خبره وکړي او وینا وکړي او خپل ځان سپین کړي او هغه بل لوری تور وکړي خیر تورګل ملامت به کړه ودري ته هغه د جباري کیسه مې ته وکړه لکه جباري نه خوري نه وي د خواخي لګیا وا چې ویل چې دغه سړی وای چې د غورور باندې مې د دا تش هوا مې د پیرزو نو خو ګور تو خلاص وای کنه چې د شاو در باندې ولګي کی بیا بیا په بروختون کې پراته است کنه ته دې ګوبو بیا بیا وای بیا خو یو نه ده دوه نه دی واغه شول ته دوه تاسې نه نه پر نه نه پر ته چې بیل ابیل دې کنه یو یو د څه درو مکور مې تباد دخل الله تا دی خدای په تبه مړ کی چیتان اخلاص شو په تبه په بس دي شم نه اړبون دي خوړین کو ظالم خوړین پړین شي یاره وا مکوچه بابا زه درته یو خبره وکم کنه کله چې زه ور کوټه و مکنه دا راشه چې بم دا راشه چې بد دا غنم چې بم غاغه کو کنه درمند کنه راشه باد شي کنه غنم تی راوز دا سر غنم پراتی افری نو بیا تر از ور ته ونی چې سده دهقان برخه شي او سده منګه برخه شي کنه ته یقین وکړې پم په دهقان باندې سلینه وا خو په ما باندې دا ماته چې برابر رسیدای دا دو دانی دانی چې به مزافه ترام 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 ترازونه به وګرځول خو دهقان ته به دهقان ته به دا ګوته د سپې کې خو دل کنه چې یو نیم په والته اضافه لاړ شي خپل ځان ته خو به بیخي دا ترازو د سینی ولا د سې کنه وای غاړه په دین په دنیا باندې اے سپین ګلیا لیوانیا خوب به دلی دلی کمه خیس ریشین خبره کوي د کم کلی د کم زمانه ا د زمکه د زمکه د د غنه د زمکه د زمکه او شوله خو شوله خو چې در رسیدلی دی شوله خو چې دا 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 دې دې تر ټکو نه راوتې نه کنه زما دا غټ شوله زما دا غټ وری چې خو خيږي ها يرګي خبرونه ته یمونه خو خيږي وعليكم